زما زړګی به نوره څنګه ستا بلا اخلي، وینه زما سکي او نامه په خوله د ستا اخلي. نن یو پښتون د بل پښتون دښمن جوړ شوی داسې، نن یو پښتون د بل پښتون نه په زور سا اخلي. نن یو پښتون د بل پښتون دښمن جوړ شوی داسې، نن یو پښتون د بل پښتون نه په زور سا اخلي. زه به ټوکړې ورته زړه په لار کې وغورځوم، زه به ټوکړې ورته د زړه په لار کې وغورځوم، چې کوم قدم زما په لور باندې آشنا اخلي. غزل چې سوچ فکر تلی مې و بیا د چا بلی په لوري، سوچ فکر تلی مې و بیا د چا بلی په لوري. بېګه حیران حیران کاته مې کړه سپوږمۍ په لوري. زما خو ټول ژوند د غمونو په زندان کې تیر شو، زما خو ټول ژوند د غمونو په زندان کې تیر شو. قسم په خدای که به مې سوچ شي د ځوانۍ په لوري. د زړه پر هر نن ورته خایم په هر یو صورت، د زړه پر هر نن ورته خایم په هر یو صورت. یارانو دغه دی ورزم د لیونۍ په لوري، چې ماسختن شي کټ کې پریوزم هر څه مې هیر شي، چې ماسختن شي کټ کې پریوزم هر څه مې هیر شي. په مسافرۍ کې مې سوچ لاړ شي د ابۍ په لوري. او یاسین درمان خساله ملنګي چې غواړي، یاسین درمان خساله ملنګي چې غواړي. نن سبا هر یو سړی زور کړي د خانه په لوري.